نصاب بعضی کسان وی لک وضاحت سره بیان کا نصاب وضاحت سره داره چې کم انسان سره 7.5 تولی چاندی 7.5 تولی کم انسان سره 7.5 تولی سونا او 52 تولی چاندی یا د دې مقدار 90000 روپی یا د ضرورت نه زیات سیزونه سره د 90000 روپی وي د باندې قربانی واجب ده یوې سره قربانی په غټ ساروی کې یوې سره یا یو چیلې یو غټ یا په وې سو کې یوې سره دا به دا کوي بعضی خلک ته پوس کی چې بعضی زنانه سره شپک تولی 15 تولی و تولی دو تولی یو تولی دغه وی سونه وی نو به دوی سبا نشته کنيشتا نو دا یاد لري عزت مندو چې کمی خزه سره د ونی م تولو نه کمه سونه ده و تولی ده او چاندی مو سره نشتا نقدی روپی مو سره نشتا او د ضرورت نه زیات چیزونه مو سره نشتا په دې خزه قربانی نشتا چې کمی خزه سره شپک تولی سونه ده چاندی مو سره نشتا نقدی روپی مو سره نشتا یا سره شته خو د اختر نه مخکې وخوړلې خېټه ورله بس ورلاندې وته او وی خوړې ځان له جامې واغستې او دغه رنګي د ضرورت نه زیات چیزونه مو سره نشته سامان وکړه ډېر د خټول د ضرورت دی نو شپږ تولو باندې نشته 15 تولې یو ښځې سره ده او دغه درې واړه سیزونه ورسره نشته بیا هم پې قرباني نشته چې څلور تولې وي او دغه سیزونه ورسره نه وي بیا هم پې نشته چې درې تولې او دغه سیزونه ورسره نه وي بیا هم پې نشته که دوه تولې یو تولې وي او یو ښځې سره د ضرورت نه زیات سامانونه هم نشته چاندي هم نشته پیسې هم نشته په دې ښځه ده او که سړی دی او که درمیانه دی مثلا یو اجړه دی اجړهګان به هم قرباني کوي که نه هغوی سره هم ډېرې پیسې نو که دومره ورسره نه وي نو په هغې هم قرباني نشته او چې چا سره عزتمندو یو توله وي دوه درې درې تولې وي او نقدې روپۍ مو سره وي او یو سره چاندي هم شته چاندي د اختر نه مخکې مخکې لرې که یو سره ضرورت نه زیات سیزونه شته نو بیا هغوی له قرباني یو عیسه کول پکار دي بیا انې بانې نه دي کول پکار الله د دې مسایلو باندې موږ له عمل کولو توفیق راکړي د دې د زده کولو توفیق موږ له راکړي.